په دې فلم کې موږ یو ډاکټر ګورو چې هغه په میډیا باندې یو ریپورټر ته دا خبر ورکوي چې موږ اوس د کینسر مکمل علاج روکاګلو او د هغې دوی هم ځان سره جوړه کا. دا دوی په 10,000 مریضانو باندې ټیسټ کا او دغه 10,000 مریضان اوس ښه دي. بل خواته موږ یو ډاکټر ګورو چې د هغې نوم روبرټ وي او هغې سره ښځه او یو لور په ګاډي کې ناست وي او ډېر زیات تیز ایرپورټ ته ور روان وي. او دغه شانتي موږ ګورو چې د ښار ټول خلک هم راوتي وي او ایرپورټ ته ځان را رسولی وي او هلته نه ځان وکاږي. نو من چې دوی دا دوی ټیسټ کړې وه هغه یو څو ورځو پورې خو هغې نه پس ته دوی نه بلاګانې جوړې شوې او د هغې سکین دومره سینسیټیو شو چې کله به هغې بار غرمو ته راووتو نو هغې باندې به اور بل شو او دغه شانتي دا خلکه یعنی بلاګانې به له شپې راوتي او د انسانانو شکار به یې کولو او انسانان به یې خوړو او دوی به یې مړه کولو. او د ښار ټول خلکه ځکه ایرپورټ ته راغلي وي چې بهر بلاګانې وي او دې ته خطر وي او دې دلته نه ځان وکاږي او تښتي. خو هلته سیکیورټي والا موجود وي او هغه یو کس چیک کوي او بهر یې پرېږدي او صرف هغه خلکه پرېږدي چې دغه بیماري نه وي لګېدلي. او دغه سیکیورټي والا دغه ډاکټر او د دې فیملی چیک کوي خو دغه بیمارۍ نه بچي وي او دې ته دغه بیماري نه وي لګېدلي. خو کله چې دا ډاکټر هم هلیکاپټر ته خیږي هغه سیکیورټي والا ورته وایي چې ته خو ډاکټر یې او ته به د دې بیمارۍ حل وکاږي او دوی به پیدا کړې. دغه شانتي د هغې لور او ښځه په هلیکاپټر کې ولېږي او هلته نه وکاږي. خو بدقسمتۍ سره هلته یو بل هلیکاپټر هم وي چې هغې باندې څه بلاګانې راټوپ کړي او هغې هلیکاپټر بیلنس خراب شي او د دې په هلیکاپټر باندې لړی شي او داسې کې د دې ښځه او لور هلته کې مړه شي. بیا موږ 3 کاله پس ټایم ګورو چې نیویارک سیټي مکمل ویرانه وي او هلته یو انسان هم نه وي او هغه ټول خلکه اوس بلاګانې جوړې شوي وي او صرف 1% خلکه هلته کې پاتې وي. او دغه خلکه دا دلته کې موږ دا ډاکټر ګورو چې دا اوس هم ژوندی وي. دا ډاکټر ډېر زیات وږی شوی وي او دا بار شکار ته راوتی وي او دا په خپل ګاډي کې یو سپي سره ناست وي. دا یوه هوسۍ ګوري چې کومه هلته ولاړه وي او ګیا خوري. خو کله چې دا ډز کوي هلته یو شیر راشي او په دې اټیک وکړي. روبرټ په لاس کې یوه ګړۍ وي چې هغې کې الارم وغږېږي. نور ښکته کېږي او تیاره راتلو والا وي او داسې به ټولې بلاګان بهر روځي او انسانانو پسې به ګرځي. نو سیم خپل سپي سره واپس دغه کور ته راشي او ټولې دروازې بندې کړي او چې کله روټۍ وخوري نو دغه پاڅېږي او د کور ټولې دروازې بندې کړي او لیټونه هم بند کړي چې دا بلاګانې دا فکر وکړي چې دغه کور کې څوک نشته او دا کور خالي دی. او هغې نه پسه روبوټ خپل سپي سره په تشناب کې یو ټپ کې اوده شي او لږ ساعت پس دغه بلاګانې بهر راځي او بل ورځ روبوټ ورزش کوي او هغې نه پس ته خپلې لیبارټرۍ ته راځي او هغه دلته کې دغه بیمارۍ ویکسین جوړوي او هغې ډېرې زیاتې مږې هلته کې ګیرې کړې وي او هغه پې دا دوی ټیسټ کوي. خو هلته کې هغه مږې ټولې ګوري کومه چې اوس هم بیمارې دي خو هغې یو مږه ګوري چې هغې باندې هغه دوی اثر کړی دی او دا مږه ډېره په ارامه او په سکون ناسته وي. دا ډېر زیات خوشحاله شي او دا فکر کوي چې اوس دغه بیمارۍ حل ووتو او دې دا دوی جوړه کړه او اوس هغه وخت دی چې دا دوی به دا په یو بلا باندې ټیسټ کوي او ګوري به. هغه بهر ځي او ریډیو باندې دا اعلان کوي که په دې ښار کې اوس هم څوک بچ وي او بلاګانو نه ځان ساتي نو هغه دې ما سره د ورځې ساوث سټریټ برج باندې میلاو شي او ورته دا هم وایي چې زما سره کور هم شته او خوراک هم شته. روبرټ چې کله هلته ګولف کوي نو د دې سپی یوه هیرن وګوري او دغه شانتي دې دواړه ورپسې شي او هغې پسې روان وي. خو هغه هوسۍ یوه کور ته ورننوځي کوم ځای کې چې ډېره تیاره وي او هغه سپی هم پکې ورشي. روبرټ هم دې کور ته راننوځي کوم ځای کې چې ډېره زیاته تیاره وي خو د روبرټ ټوپک باندې یو لیټ وي کوم چې هغه وګوري سیم هلته کې ټیبل لاندې ناست وي او ډېر زیات یېرېدلی وي. روبرټ هلته کې یو بلا هم وګوري کوم چې ناست وي او هغه هوسۍ خوري. خو کله چې دا بلا په روبرټ باندې اټیک کوي نو دا پې ډزې وکړي او هلته کې ولي او سیم سره بهر رامنډه کړي. خو کله چې د بهر وځي هلته کې نورې بلاګانې وي او هغه د دې اواز واوري او دغه شانتي یو بلا پر روبوټ باندې حمله هم وکړي او هغې په شا باندې شي خو دغه دواړه دې په کړکۍ باندې بهر راټوپ کړي. خو کله چې هغه بلا بهر راوغورځېږي نو نور د دې په سکین باندې راشي او د دې سکین وسوځېږي او دا مړ شي. روبوټ بره یو ماته شیشه ګوري او په هغې دماغ کې یو بله آیډیا هم راځي. هغې ته یوه بلا پکار وي چې کوم باندې هغه خپله دوی ټیسټ کړي. روبرټ سیم په ګاډي کې کینی او بیا هلته کې یو پړی تړي او هغه پړی دننه بلاګانو ته ایږدي. یو بلا ونغړېږي او هغه بهر وځي او چغې وهي. بیا روبرټ هغه باندې غوځار وکړي او هغه بیا وشکي
بیا یو بله بلا هلته نه روځي او روبوټ باندې چغې او سورې وهي او بلا دا وایي چې زما کس پرېږده. خو روبوټ هلته نه هغه بلا وړي او خپل لیب ته یې راوړي. هلته یې وتړي او هغه خپله دوا پې ټرای کوي او ګوري که څه کېږي او هغه دوی د دې په رګ کې پرېږدي. روبوټ هلته ګوري چې دا یوه جینۍ ده او د دې به جسم له بلبله کې ټوټې هم وي او د دې دوی نه پس ته له هغې دړه درکنه لږ پمده شي پیله چې هغه ډېر زیات و او روبوټ اوس دا امید کوي چې دغه بلا به اوس انسان شي او دا به نارمل شي. خو هغه بلا جینۍ پاسي او په روبوټ باندې اټیک کوي او هغې نه پس ته لړه شي او بېهوشه شي او دغه شانتې روبوټ ډېر زیات خفه او پریشانه شي. بل ورځ چې کله روبوټ سیم سره بهر راوتی وي او د خوراک په تلاش کې وي هغه هلته کې یو بوت ګوري چې په لارې کې ولاړ وي. دا ډېر زیات غوسه شي او په دې باندې ډزې وکړي او هغه بوت لاندې لړه کړي. خو هغه بوت نه بهر اوبه روځي او دا ورشي او هغه ګوري خو دا هلته کې لړه شي او د دې د خپې نه پړی تو شي او دا هلته کې راځوړن شي د بلا په شان. خو کله چې دا لاندې لړه شي د دې سر ولګي او دا بېهوشه شي. دا پړی هلته کې ما که بلا لګولی و کوم چې ابل اوس په دې باندې چغه واله کله چې دې ابله بلا دلته نه بوتله. اوس ماښام شي او تیاره راتلو والا وي. د روبوټ الارم هم وغږېږي. دا چې کله اوښ راشي نو دا ګوري چې دا راځوړن دي او د دې لاندې سپی هم وي او هغه غاپي. روبوټ هلته کې چاقو روکاږي او هغه پړی د خپې نه کټ کړي او لاندې راوغورځېږي. خو هغه چاقو د دې په خپه کې ننوځي او دا هلته کې زخمي شي. بل خواته کې موږ هغه بلا ګورو کوم چې دغه پړی دې خور کړی و. هغه بلا سره خپل درې سپي هم وي. هغه په دې فکر کې چې کله به ټوله تیاره شي او موږ به ورمنډه کړو او دا به وخورو. روبوټ په منډه منډه ګاډي ته ځان رسوي. خو کله چې هلته مکمل تیاره راشي هغه سپي دې پسې شي او هغه بلا دغه سپي په دې باندې خلاص کړي. کله چې دغه سپي په دې باندې اټیک وکړي نو روبوټ په دې باندې ډزې وکړي او دا دواړه هلته کې مړه کړي. خو دا ګوري چې هلته کې یو سپي سیم باندې اټیک وکړو او هغه یې وچیچلو او هغه یې هم جراثیم نه ډک کړو. دا په منډه خپل لیب ته راوړي او هلته کې علاج کوي. دا ورته هغه ویکسین سر نه هم ولګوي. خو اوس اوبه د سر نه اورېدلې وي او د سیم په جسم کې ټول جراثیم خور شوي وي او هغې نه هم بلا جوړه شوي وي. کله چې سیم روبوټ باندې حمله کوي نو دا یې په مرۍ باندې غلی شي او دې ته سټ مات کړي. دا هلته کې هغه مړ کړي. روبوټ هلته کې ډېر زیات خفه شي او په ژړا شي ولې چې دا اوس بلکل یوازې شو په دې ښار کې. دغه سپی به و چې د دې ملګری به و او دا یې ورکوټي والي نه ځان سره یې غټ کړی و. بیا د شپې روبوټ ډېر زیات غوسه وي او هغه بلاګانو کور ته ور روان شي او څومره بلاګانې چې دې ته مخامخ راځي دی په ګاډي وهي او هغه ټول یې مړه کوي. خو د دې د ګاډي هلته کې اکسیډنټ وکړي او ګاډي ووړي او دا پکې ډېر زیات زخمي شي او ګیر هم پکې شي. اوس هلته کې هغه بلا هم راشي کوم چې دا یې زخمي کړی و او په دې باندې سپي پرې غوستي وو. هغه چې کله په روبوټ باندې حمله کوي او هغه خوري خو هلته کې څوک راشي چې هغې سر تیزه نړا وي او دغه بلاګانې ټولې هلته نه وتښتېږي او روبوټ بچ شي. هلته کې یو جینۍ دې نه تپوس کوي چې ته چېرته اوسېږي خو روبوټ دې ته له خپل کور اډرس ورکړي. کله پاسي دا په کچن کې څه اوازونه اوري. دا هلته کې یو ښځه یو ماشوم ګوري. هغه جینۍ ته وایي چې په ریډیو باندې موږ ستا اواز اورېدلی و او موږ ستا په هغه پل باندې انتظار کولو خو تاسو هلته کې رانغئ. خو د شپې موږ ته وکتئ چې ستا اکسیډنټ شوی و او ته زخمي وي. دغه جینۍ ته وایي چې زما عینه نوم دی او زموږ ټول ملګري دغه بلاګانو وخوړو. دغه جینۍ ورته وایي چې یو ځای شته چې هلته کې نور انسانان هم شته. خو روبوټ په غوسه شي او دې ته وایي چې داسې یو هم ځای نشته. خو دا جینۍ ورته وایي چې یو ځای شته چې کوم ځای کې غرونه دي. جینۍ ورته وایي چې هغه یخ ځای دی او هغه یخ ځای کې دا جراثیم کار نه کوي. خو روبوټ ډېر زیات غوسه شي او دې جینۍ باندې چغې جوړې کړي او ته دا هم وایي چې داسې یو ځای هم نشته کوم ځای کې چې دغه بلاګانې نشي راتلی. ما له پته راولي چې زه یو ډاکټر یم او داسې کې هلته نه دا لاړ شي. روبوټ په خپل لیب کې هغه بلا اوس هم ساتلي وي او د هغې جسم لاندې واوروي او هغې ته خپل میډیسن ورکوي. اینه هم هلته کې راشي او هغه د روبوټ نه تپوس وکړي چې داسې کولو سره به دا سمه شي. روبوټ ورته وایي چې واورې سره کیدای شي د دې جسم نه دغه تپ وځي او دا میډیسن پې کار چالو کړي. یو ځل بیا شپه شي او دا د کور ټولې دروازې او کړکۍ بندې کړي خو دا اوس هم هلته کې د بلاګانو چغې اوازونه راځي. روبوټ دې ته وایي چې تا څه ټایم کور ته راوستی وم خو دا جینۍ ورته وایي چې سهار ټایم و. روبوټ دې ته وایي چې اوس دوی موږ پیدا کړو او موږ یې وکتو او دغه شانې ټولې بلاګانې دوی پسې راشي. خو روبوټ اوس هلته کې ډېر زیات بمونه ایښولي وي او دغه بلاګانو تباه کولو لپاره او دغه شانې دا یو بم الوځي او بهر ټولې بلاګانې مړه کېږي. خو هغه بلاګانې ډېرې زیاتې وي او هغه په کور ته راننوځي او په دې اټیک چالو کړي. روبوټ په دې باندې ډزې کوي خو دې اوس لیب ته راوتښتېږي
لیب کې دی ګوري چې هغه جنې باندې هغه دوی اثر کړی وو او هغه ورو ورو ټیک کیږي او دغه شانتي دي ته دغه دوی ملاوه شوه خو بدقسمتۍ سره هغه بلاګانې ټولې لیب پورې راشي روبرټ منډه کې او هغه ور بند کې کوم چې بلټ پروف وي او روبرټ ورته چغې وایي چې اوس ما دغه بیمارۍ علاج وکاږلو تاسو لږ صبر وکړئ زه به تاسو سم کم خو هغه بلاګانو مشر راشي او په غوسه او په دغه دروازې ډغرې وهي او هغه ماتوي او هغه شیشې باندې د بلبله کې نشان جوړ کیږي او هغه بلا ډېر غوسه شي او اوس د وینې نه هغه بلبله کې نشان جوړوي دلته کې روبرټ ته پته ولګي چې دغه جنۍ په جسم بلبله کې نشان دی او دا جنۍ د دغه بلاګانو د مشر ښځه وي او د دې ملګرې وي او دغه ټولې بلاګانې دې پسې راغلي وي او دا ځان سره وړي او دغه شان د روبرټ بار وځي او دغه جنۍ هغه بلاګانو ته یې ورکي دغه نورې بلاګانې په دې باندې اټیک کوي خو دا مشر بلا ورته وایي چې اټیک پې ونه کوي روبرټ هلته کې سرنج وکاږي او دغه بلا نه لږه اینه اخلي او دغه جنۍ ته ووش راشي او هغه خپل ملګري ته غاړه ورکي او دغه شانتي هغه بلا خپله ښځه بوځي او هغه نورې بلاګانې هم ځان سره دنه بوځي بل سهار موږ روبرټ او جنۍ او هغې زوی په ګاډي کې ګورو کوم چې هغه غرضې علاقې ته روان شي اینا په ریډیو کې وایي که اوس هم څوک ژوندي وي نو هغه دې موږ ته هغه غرضې علاقه کې ملی شي او موږ د دې بیمارۍ علاج هم وکاږلو او دغه شانتې دا فلم ختم شي او که تاسو بل ایسه ګورئ نو زما چینل سبسکرایب کړئ